الله اکبر. د طالبانو او پاکستان ترمنځ جګړه. پاکستانی پوځ لخوا پر یو جومات حمله او طالبانو لخوا د 15 پاکستانی عسکر وژل کېدل. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د پکتیا په ډنډ پټان ولسوالۍ کې د پاکستانی او افغان ځواکونو د جګړې په لړ کې تېره شپه هم جګړه شوې ده. په یاده سیمه کې حمید خراساني هم د خپلو ځواکونو سره یو ځای شتون لري چې تېره شپه ناوخته د جګړې د بیا پیل کېدو ویډیو نشر کړه او پکې لیدل کېده چې افغان ځواکونه د پاکستانی پوځ اړوند پوستې په درنو وسلو سره په نکه کوي. خراساني وایي په فرضي کرښې پراته افغان ځواکونو لخوا د تندریز ګزارونو په نتیجه کې 15 پاکستانی عسکر وژل شوي او ګڼ شمېر نور ژوبل شوي دي، خو پاکستانی اړخ د خپل ناکامۍ د پټولو لپاره خپل د عسکرو تلفات پټوي. حمید خراساني همداراز یوه بله ویډیو نشره کړې او ورسره یې لیکلي چې تېره شپه پاکستاني ځواکونو پر هغه جومات د هاوان مرمۍ برید وکړ چې د سراج الدین حقاني لخوا مسافرو ته جوړ شوی و. نوموړي ویلي پاکستاني ځواکونه د دوی سره د مخامخ جګړې توان نه لري، نو ځکه د عامو خلکو کورونه او عامه ځایونه په نښه کوي. ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر طالب فعالانو هم لیکلي چې دوی د پاکستان سره جګړې ته هغه ډول خوښ دي کوم ډول چې د امریکا او ناټو سره جګړې ته و. د دوی په وینا چې پاکستان په سیمه کې د امریکا او انګریز د پلانونو تطبیقونکی شیطان هیواد دی چې هیڅکله د افغانستان ثبات او پرمختګ نه غواړي، خو د طالب ځواکونو په شتون کې به دا ارمان تش ارمان پاتې شي. یاده دې وي چې تېره ورځ د پاکستان پوځ اړوند رسنیو ویلي وو که طالبان د ټي ټي پي ملاتړ ته دوام ورکړي نو دوی به پر کابل هوایي بریدونه وکړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.